Hát már az ő. Csak akkor szem kívül. Bájna. Lukács Nóra. Na, de azt Hai, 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 او کنه ګوره کون می پاتی نه کوي کون پاتی نه کوي دا ورته چې مو نه راوي څه ته واره سره سره دل تر غله او هغه یې چې دا تر اتل ما ټیک ما ته دا سوتیا سین ختم کړه او وې کومه دواګانې مغو پیو ویل کې سمره وې د جمعه مخ چې په بل اړه او وې هغه شی وې دواګانې نه خیر را تقبل شي وې وې دلته دواګانې کومه نه قبلې چې خو مو واپس بوزي نو بس سفر وکه زکریا د نیمه چې د اوسره د دوا وکه شهر ته خیریږي دا چې نه شهر یو ګرای دا مال را روان دی تر نه راځي کنه هغه د مسلمانو د کوم کار نو زر واچو خوګا ای برادر نو تا زر په ګو